आदमी ने पतो मत बांधे। हसो करंगे मदमी ने पतो मत बांधे। जबुनांगार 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 खेम पदा से मोहब्बत बांधे। जबुनांगार खेम पदा से मोहब्बत बांधे।
خير تاسو وما دون ظلم ولا قوي وخذ هذا التفاو برباتك من خصلي ولي خليو تفخلكم ماسك في سلاباتكم ها زمون زميداري سمكة زموندا واتسالات تاسو خانجي يسالي بارانولو ستباك سخبلا بڑاك بروتلو کری کی دالی باس مون جرات نسخن اس پانی رات مو جوڑا سو کنا لندن نو پتی درس کرا دا گونا پانی کر ما دیتا یا کلو چ کشمالا دا لندن نرا روان بدا خبر کر دے مال بس کلی گوار چھ مجی ادی دالی باس من بدل کا ناشتا ماشتا مو دا نو ر خبر کر دے گوار لندن کرا کرا دا کرا کرا گوار ناشتا ور بابا دا کشمار او پیټي چې د کلی د ستور باندې ځانتي اچيږه ټینګه اوس د څه کار کوي تاسو چې لا وای ته ګول د کور نه بهر کوي دغه چې اوسه به کی نه را وای شوې پورتو نه را بچې پاسه سره غر مچو کار نه نه دي اوه بابا سکل پس سرکاری دفتر کی نوکارم چگیری افسران را می یزری وقت بابا خپل خارا خپل اختیار گورا بچه وقتی کار که برکتی پا وقت کار نزا او پا وقت رازا تیتی که بابا سب غریبی سب کاری او سب برکتوی ما ایسی گناه دا بچه شکر باسا چه پشیت روغی دا صبر بنده غری بانان پی خانه خود دی تکیم خبر ندی بیدار خبر مکه و بچه گناه دا دا دنیا دا زمین خور دی دنیا دا فرق دا بچه دا دی جزا سزا و پاهرت که میرا جی خد بابا دو دو با نو با دست خبر نکو ما واس بابا کلک مالدار وی نو پا در که بیسه کم شوی وی چکر چکر در کلی لندن نہیں بولو نہیں پسند ٹھیک دا
चार बेतार बाई कब गते उवायम
ته زما خوښ یې او تا به ځان سره حجرې ته بوځم. بس تماشه دې وکتل. ورای زم کلی تا او په دې جنای باندې با ډیر خیال ساتي. Let's go.
داس میں دو گنڈل سمر بجے گز نو بچ لے گی دارا تو ایا چ سو پیسے دشو نہ بی جی خاص زمن میں مانائی خاص نہ پیسے سو گلی میل من نہ دا ددی کلی دا خان جابر خان لور دا یا خو من نے کانے اتری کان نو سو پیسے نہ اخلی خان دا والا بی جی دے نوٹ ماتے من سر کر دی بہو دا 150 کو مزدوری خلی گی بخیر بشی بخیر راجا راجا خبر خراب تھی بابا مول خانان نیو بچے تا دا اللہ ویشا دا تنسی بو خبری دی تک دا خانانو کر نظم اختنیار دی کر بلان تک دا بچے لاڑ شا پختنیار دی کن پا وقت با بے واپس رازی گوری بابا کنا کلا میں دژدا سواری لوکس لوکس پورا گنہ وے پولے بلڈنگ وے تم زبردست گاڑے وے او بچے گزارا ډیر خوش ہے جیا بابا دلم دو بسلم دوی من سر چیر جی گزارا بکو شکر دے بچے ہر سشتا او بیا دے تانے لگے دے کی پیہ جم کوم کہ وعدہ دے لو کم چنڈ کھلو ٹا سو سو وے کابل میں وری دو خدای خبر چا جنی بلا پیدا میو کنا بابا دا جابر خان نو دا تیزر لوٹ راکو تا دا گورا کنا دا خانا نو لوٹو ما جیبا بوئی کئی بچے دا سن دا پارے در کرے دے سندل میں ہوتا ہوگا اندر
لوبی بچے اندازہ کر لی
زمونگا زرون نند نوی جوند آغاز کوی زرمی پتا پسی پرواز کوی ستا محبت خان بدوش دی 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 سوچ تا دمه ست ماش بینی زبدل تا زم او را زم ستار علا سو خوزدی را زیاده تنگه شم ولی اخیر تا تا ما ویلی سنی تا تا ما ویلی کنم چه تا زمانی خواب گوره جی تاز بدی کری خانانی دور کلی تاز پا سلامونه کنی ندلی پوی نشم سلطانا مطلب که داره چی تاسو پدی زرانو بانی سبق ولی بانی تاسو تاسو دو بانی یه سلطانه علم رانا زن تا نیغ لارکه بیام پس ما در دو بیلی کنا تو دا خبری پریده سلطانه داره تو وی تاز مکی دسو کرو دلانجیز مکره خرس بشن یه لارکه تا یو کارو تاز مکره ما داره دینا خبر بلا کما سمکا دا نن نشتا شو سوچو لگیا یا ما سبا غریبی سبا سوچو نا اے موچی دی فراشا ها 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 تیار خدا سے سنگھ ہو کم گلے پر تو غریب سڑے جی خود زما خوخی امین محبت کے تجنگڑ دا محل خبری نوی خود زستا دا محبت قابل نہیں انکار مکوا زما پا جن کے صرف و صرف تے خدا بڑی رگرا نشی زکر چیز دیر ویدے گا ما زی و خزی او زن یاری گا او بیا تا پختون یاری بیام یاری گی او کزر دی خی کبد دی ما صرف امین اکی او سی خواندو گو من پس کی تو پس کی خار رستم خانا لار دی سنگ رہے تو سنگ ہے مور کری کے لول خری ٹک ٹکی شکر دے کاکا تا اللہ احسان دے وقت جی تیری دی رستم خانا لار تبری زمان دا خلی سوال جوابو کی زمان لو تو تیار دے اوکنا جی دسلو بچے تم وڑو کے وے اور دی خورا کے موڑا بچے ستا سو ردوان اور رشتہ ما پور کٹوا نہیں کرے وا خبر سے بچے کہ چھے ہوا ہے کاکا جی ستا سو رزوے سکا دا ڈاکٹر دے ویا کر رورا سنگا دینا پی خکا خیر خو یارا یا خبر دیتر خو خبر ما وی کی پختون یارم دوان شوی ده او ستا لور خاپیرم دوان شوی ده او خوز پوی نشوم سماشوم نی ای خاپیره دوری تالا دا چیلی و لیشا و لگی چه پخی که میل برا غلی ده بچی خب آبا چه او سر بدلا الوام پخکم او خر دیر ورل پخکم خا
نورورا تاسویل ما ویکی دا پختونیا را دا خاپیاره کزدونی کن خبرا دی بدو نکا ایلا دی زمان دا زلو خبرو کن دوزه داریشتا پخاو گانم هاو هاو اوز خاپیاره زمان پا کورکستا مانت ده چی کل دی زلی راشا جانی راولا او خاپیاره خپل کورتا موزا خبر انشاءاللہ جواب خان دادا ماضی اور اخیر ڈاکٹر شو آہا دا کو ڈیرا تھا خبر رہا زمالورم تعلیم مکمل کو دا لندن نہ رہا ان شاء اللہ جدید والا جوڑی پر ڈیرا خخ کر سوچ نشتا ہے ماں خپل وعدہ پورا کا تا تا خپل وعدہ یاد رو کنا آو ما تا خپل وعدہ یاد دا ما بیا جی تصو ہے ما گا بکی ماں پیرے بچے ازما زڑی سپلے دی چرتی کی بابا پا سپلو سکے بچے پا خونیار لے اڑما چرا تیو گنڈی اور گدا چیلے لوشم بیائی دل در اڑما خدا تزا زبرا پی بغی کرویسم اوستا غا سپلے بمویسم بس لانا بس زبا دا طرف پر آپ پیدن ما تا کا دا تسکنی وڑی ویدل پر خبر
زبر دی خپل کور کې اس کله نشم برداشت کولې وای شو کنه पदे हम चरे सबानशी दखवान में दाखुली जुदानशी दुम्रा खुंद मोहब्बत दे पखगो के जड़ब मोड़ में द जानान पखुलानशी मद मिले पतो मत बांधे हर सो करंग मद मिले पतो मत बांधे जगुनांगार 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 खेम पदा से मोहब्बत बांधे जगुनांगार खेम पदा से मोहब्बत बांधे शमा पद गाय बात बांधे सड़े बन शमा पद गाय बात बांधे जबुनांगार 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 खेम पदा से मोहब्बत बांधे जबुनांगार खेम पदा से मोहब्बत बांधे मीनारा तबूरे ए वड़ी
قسم دے پسفت باندے موڑ بدن شما قسم دے پسفت باندے سگنہنگار سگنہنگار خیمدہ سے محبت باندے سگنہنگار خیمدہ سے محبت باندے خبر ہے بابا جانی وعدہ پورا دو جگہ پکوا خبر کی جینے اور دالک رضا ضروری دا مسئلے بڑا تنگ کشمالی مسئلے بڑا تنگ خبر میں ہو رہا بہنا مجبور ہے نا کہ عثمان پاک دے خدا فرق پا زخط مو اس پاپ لا رہونا با دا فرق ہو منی زما رونا او زما پلار پرے دا زبا ہر سفید کا تو بیا دے جرا بلی پلارا ہاں بلا نا پوئے گی زخف ہوئے گا خود از رانا مجبوری پاس لبا بھی دے سبر غاتا تیگا کی دی تا سپتا دا چیتا زمان سمرا فخی او زدہ غوارم چیتا خپل ناوی جوڑا کرو دا ارمان بدی پا ارمان پاتی شی او دا ارمان بدی چلی پورا نشی او زمان یو خبر آورا چی پر ازاو نشوکا نا بیا بدی دیزی نا پر زور بوزم
علیکم بابا. وعلیکم السلام. بچے چھنگے وقت کی کور کر رہے ہیں؟ اچھا بابا تاسو نے مجھے ضروری خبر ہے. وایا وایا بچے سے وایا خبر میں کیا ولا خو وایا بچے سے خبر ہے بابا اد جابر خان نو نہ ہا ہا غولیت نہ چراغ دے دا او بابا او غوے چے غوے چے سوی وے جو کری دی وایا شابا بابا غوے چے خپل بابا منکر راولے گا سنے پارا بچے غوے چے زما وختو نہ پارا خپل بابا منکر راولے گا دات سوی ما سنے پزی دی چرتا منگا چرتا خانانا او بیا تا نہ ہمدا کو نمدان نو خا پیرے کو دن کرے دا روڑی او دادا بابا کی گنڈی مخلون خوب بینی دس وے تو غم مکبا زبدل دا پختونیار پیکم دا جابر خان دا نور رشتے دا بیستائی سر بخری زما بابا بالکل دا خبر نہ منی تو تا خپل بابا تا ویلو کنا چې ز خپل ہونا خپل پلا رضا کولې شو ګور کشمال بیبی ما ته بیبی موایا ز کشمال خو زما حیثیت ما ته د اجازه نه راکوي چې ستانم دې بخلو اخلم دې سید دا دیوال زمو په منس کې موخه زما مې خپل بابا جان ته جواب وکم اب ستا کارته وې بازار چکر خبر ہو آخر دوست چاہے دکان Thank you.
خان لور او داغ منشی سوئے دا پیدا کول گوڑ سر دا خارج دنیا اگر موقع والا خانم این اغیر پسی با خاک تک گوڑی آو پا خار که زمائی و مرگرشتی و وغل بلا شو چک شو سبالا و دا خیر دا خار لگی دید مانا چو تلارو جسمکیو خورن آکا اسمان خیر سی بچان تا مڑو گا کمرہ سما عزت سے گا کر چھو نا نا ہا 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 ہا
او تازه او تختی بیشی تسو بیگی تیجی اگر برس را دشتا دیده کامران پا نارم دی ستار خیسلام دی تو خوی مولی موجی سره کامر نسکو نام خاند روی باو نه نه که دیشی کشمان کامان دو کردی کشمانی دیر با تیرا ساو کرو کامران تیار نا یارمان رو خدی یارمان سمستا سرگو چاخ کڑی سگناوی دهاغی گنا سزا خوری زپس سزا وار کرم هیز گنا نشتا پما کی جدائی دا راتا گرانا دمی ساد بلی پسا کی ساد دور ازو سپر لیو ساد دور ازو گلونا خوز ما پزر دکی خون دمی شمی زخمونا د گور از اس پر لیو ستاد گور از گلونا خوزما پزد کی خو د ہمیشہ می زخمنا ستاد گور از اس پر لیو خیولا دو وقتون دو جولینر چاخ پنل برخیولا ار چاخ پنل برخیولا تا دو حسن سهرون ما ده هجر ما خمون خوز ما پزر دکی خود ده همیشه می زخمون ستاد دور از اس پر لیو ہمیشہ میں سخنا
خان جی انسان چې څنګه ترقی وکړه څنګه د علم حاصل کړه څنګه خیال او چالاک شو هم دومره دې په دې مسلو کې راګیر شو هسې وې سلطان هسې خان جی چې اخوا خلق ساده ګان دومره تعلیمونه نه وو دومره علم نه وو دومره چالاکي نه وه ښه ساده ګانو یو د بل به عزت کولو قدر به یې کولو مینه به یو بل سره کوله هر څه ټیک وو امن و سکون دا ټیک وو سلطان او اوس هر طرف ته بې امنی ده بې حیایی ده دا خبرې پرېږده سلطان دا راته ووایه چې تا څه چل وکړ سبا ورځ زما ښار ته زما ښار کې چې ملګري په خپله بوته اے دوستا خودکشی کیسا چپ دوستم برات نالی ما در دوست تور خمار دیر بہتر رہے زما پا خیال ستا مازغو کی ما دا فرق کاری فرق دوست دا مانا نا خبری نا خبردار تو چا تا دوست ہونوے تن ادا سی بدلے ونے کی تن اچھ سلے ونے لانا کدیخو ما تا سلے ونے گون تخلا جی ما خو پا اسمان گفتی اخده غلا دیره اسمه کرا کرا دوست سر خودی مالا دست موزا گودن بوری خرانو لگه سنگه چه ساس خور ساس که بور را و جوا اما غزی بیت کور تلانا چپ تروخ جنا زدیم کشمار چردارا نا زرشتی آویم کشمال د کامران سره لاړه چې تا تویم چې کشمال سره شو ان تو ویل کنا چې کامران سره لاړه کرو نویا زم دا اوس تاسو دواړه وژلی شم خو نه صرف دومره مهلت راکئ چې زه ور هغه دواړه ووژنم بیا ستاسو دیرې ته پخپله راځم چې تاسو ما ته کومه سزا ښیوئ زما منظوره ده زه به انتظار کوم دومره یاد ساتم وچی چې ستا چنغله خاپره او د هغې پلار مونږ سره په قبضه کې ده قبضه کې او که ته رانغلې هغه دواړه به مونږ وژنو حیران
چی یو دوست بل دوست را سو کرو تالا خو بزد غدار دون در کم در غدار غدار تا دیم چی سبتی بی وفا تا سنو مرکو سنو مرکو ستانم ایز گیلا نشتا ایز گیلا می در نشتا ولی چی در یو خان لوری یو خان تو بلی بداسی پلیس بلکی جون تیر کرده ده چلتا خود وفا نو تکی نشتا خود خپل پخ دنیا تا ظاہر آمیم تما ویلو کنا چې خپل رور بدی مری کې هغه څه کړی ستار ور زما سړی وجلې او زبوس تا وشت خو به سي او ما به زما ټول څه تکې نور به سي خو تا وشت خان بابا دا
دا ستاسو هغه مجرم مختنیار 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 زبر تانه تپوس د کلي د خلکو پر وړاندې کو بیا سوم د چا عزت پورې خندا ولګي دریاب کی درا لگو پھر آکڑی اولا رہا تھا وے جامع دے نہ لم دو لگا کی بندے جل کی بڑوان دے پیش کرے بس سزا جگہ بڑوان دے ورکو خان تا دا پتاو لگی چی دا غن از خپل انتقام سنگ اخلم سنگ بی اخلم تا زما پا قبضه کی ڈیر ظلم کرے دے زما پلار وجلے دے
زید کلی نا بے کلی کڑائی ما او زمون پزمک ہے کم سر کڑی نا تم تر آغی پوری دلتا بندیوانا ہے تر کم پوری چی ستا دا پلارنا ماخ پلی انتقام نیا خیشتے رستا چا کمران لالا خون مشتا سپتا بدگی پرادت را دیخان در نورس انتقام وقت را این خواب مکا کم دیرا ازا
سر مینا کوم ترا سخکرے کا بدر سر مینا کوم ترا سخکرے کا خدای خود کور کا جن خدای خود کور کا وچے دل غما شپستے شند ناز کا وچے دل غما شپستے شند ناز کا سویلیو زد دے کے لیے پہنچائے روز بستانا تو دے کے لیے گدا جوڑوں گدا پتی بردار خوانے افتاوز بلالا ولید زیدی رو ناسون موری سمان افتا سمان مور ما دمنا شویده زیدی ریواز شوی موری دی موره مزور دی موره زیدی ریواز شوی موری زرگ قدرتی لوڈ شیڈنگ دے کنا دس مونگ مورا دس تے یا اللہ مملک اے مملک زمرا نہ شما یا اللہ مملک نہ کتا پبل وا دے نو کر سکے گا ہا تا بدرنگ بوڑا لو سوچ جی لے در کر وہ زندہ باد زندہ باد خالد او در کریا زما بلا پور خندا گا نہ کوا گورا خاص کر بابا دا چپو تا کوئی کی او تا او مختلا خلے پائی بالکل کار پری ہو یار معذوری او دام پیوستر کا معذور ادا کنا نما ویل کہ یا تاول استرگا ور کڑی یا دی تال استرگا در کڑی وی نو یو خوب پورا شی وی کنا پاسا پاسا لا دی وا د کڑی نه دی او درسو نو خری پاسا مالا زک خواته زن کو سنگل نه کی پریدا مالا روزا روزا تو موبایل چارجر زور ولو کا کو کا ولا زو تو کوئی کار نہ خاپیرے راغلی دکنا خاپیرم نہ لکنا نستا د پلر پشن کانم لدا ٹائم ادھر لروڑی دا مالٹی خود ما دے دے خوخری بچے نہ کنا سربا والا نارنجان دی جان لبکے تے گوڑی مرا وا جوڑا کے ہلے ہلے چ نولی دی تیرا می یاد شی دی آوا تاس کوئی کار کی واد کرنا تیرا یاد شو بھی او دا روخ لتا تے پر یاد مان نہ کاری زما بابو کی سے کمی دے ما چتا مال مار دگی دستلگی چن مر کی گی او دی کی تے مواد نہ کنا دستر گلی نو والے کی کنا دا مخ کنا خلی والے تو ہتا چپ چپ کا
یو چکره پر پکره जान जान दे दे दे।